د پښتو پوسټ چینل مینوالو سلامونه مې قبول کړئ. یو ډیر دردونکې خبر چې د ظلم انتها شوې ده. په شیخوپوره کې یو 15 کلن ماشوم فرید سره 3 کسانو غلط کار کړی دی او بیا په ډیر خراب مرګ باندې مړ کړی دی. بیا یې دغه مړی یو کندر ته غورځولی دی چې د هغې نه پس دغه 3 کسان په خپله مخه تللي دي. خو کورنۍ چې کله خبره شوه چې زموږ ماشوم مړ دی او چا وژلی دی او پولیسو ته اطلاع ورکړه، نو پولیسو خپل ټول صلاحیتونه په کار اچولي دي او زر تر زره یې د دغه ظالمانو ګروپ نیولی دی. دغه ګروپ چې 3 کسان دي او پولیسو ته په خپل بیان کې ویلي دي چې موږ خپل منځ کې 3 واړه کزن یو، یعنی د تره زامن یو او یا به د ترور زامن وي. وایي چې دغه ماشوم موږ سره په رضا تللی و او چې بدفعلي مو ورسره وکړه، نو بیا زموږ نه تښتېدو چې موږ کې یو کس ورته په خوله باندې لاس کې خودو، بل پرې سټ تاو کو او داسې هم ویل کېږي چې کیدای شي د هغه سټ هم مات شوی وي او دریم پې په قینچۍ ګزارونه وکړل. فرید ماشوم په ډیر خراب مرګ باندې مړ شوی دی چې کورنۍ یې ډیره په غم او درد کې مبتلا ده. پلار یې ژړا پر یاد کوي چې ما سره خو ډیر زیات ظلم شوی دی او واقعا چې د هغه دنیا ورانه شوه. پولیسو دغه مجرمان نیولي دي. وایي چې یو کس هم بچ نشي پاتې کېدی. ټولو ته به د قانون مطابق سزا ورکول کېږي ځکه چې قانون د ټولو لپاره یو شانتي دی. د افسوس خبره ده پولیس هر وخت خپل کردار ادا کړی دی، مجرمان یې نیولي دي خو عدالتونه ورته سزا نه ورکوي. همدا کسان به هم څه موده پس راخلاص شي، آزاد به ګرځي، خو افسوس کوم جرم چې دوی کړی دی د هغې سزا به ورته ورنه کړل شي او څه موده پس به بیرته آزاد شي او راخلاص بشي. ځکه چې موږ داسې ډېر ولیدل چې میاشتې او کلونه په جیل کې تیر کړي او بیا راخلاص شي، آزاد ګرځي. الله تعالی دې وکړي چې دوی ته سخته سزا ورکړل شي او دې کورنۍ ته انصاف میلو شي. د پښتو پوسټ د ویډیو د کتلو مو مننه کوم. دا خبر او دا ویډیو تر همدې ځایه وه. زموږ چینل پښتو پوسټ در سره خامخا سبسکرایب کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیو او معلومات تاسو ته د ټولو نه مخکې در ورسیږي او تاسو خبر وساتل شئ. ډیره ډیره مننه.